په جلال آباد ښار کې د افغانيو پر وړاندې د ډالرو دا د نرخ خللوي دوه هېلي زیاتې کړي عام خلکوای د خوراکي زايده چې افغاني ورس تر بل ارزښت لوړوي او تم لري چې په دې سره د خوراکي توکو به هم راټیټ شي د دوی په خبره لاهم پنرخونه کی کوم توپیری نه لیدل کی خو د ته هیلمند چي جرب د خوراکي توکو په بيو کې کمواله راشي برزي ډالر جکشو او خلک رنګ رنګ مشكلات او سره اخته شو او خلکو ته سخته مشكلات پيدا شو ات چا د یو مندورو اخيسو توان نه لرود خدای دري ورځي چې ډالر ښکته شو افغانستان بانک یو څه پیسې او وی سلیو خارجانو څه کومګو که خلک ډير خوشاله شو او موږ هم ډير ورته الهمندو ډالر او چا ته سيد انرخونه زيادو و چې ډالر را کم شوې دي ما رنګ نرخونه دي بېلکل دې سره څه کیمرانهغه عام خلک زیاتوی چې د خلکو بې وزلې ته پکتو او سړتیا د چی خاروالي د نرخونو بېکرا کنټرول او د احتکار کوونکو مخاونيسي په ګول کې مغختنه ده د خپل د افغانستان د نوي نظام نه چې باید دوی د 200 کرونو کې چې اکار د بنید نه بېدوني سي بنید لکه مخ چې ما په خپل خبرو کې ارته ویل باید د شرکتونو والا باني د غټو تجارانو سره د صرافانو باني دا بوليانی بچلکه وس ارسړې د خپل ځان بولي ورکړي بلورتا د جلال آباد خاروالي مسولان هم د نرخونو د کنټرول په برخه کې د جدي اقداماتو خبره کوي د جلال آباد د خاروالي ویان بختي جان مراد وایي چې د ټولو لمړنۍ خوراکي توکو بېبد با آثار او د نرخونو تر ثابت پاتې کېدو پوري دوی ټاکي دغه راځي موږ نه خامه جوړه کړې د دینو ملانه خوراکي توکو د پاره د نهه امیرینو ته نور مديریتونو ته سپارښتنه شوې چې دغه نخنامه په خرو په ټول سوالي او ساو کې د تطبیق کی د تطبیق د پارهم تقریبا 3 کمه سنه نه وګره هر خوروالي ټاکلې دي چې د سر رئیس وټلې دي او په بازار کې د نخنامه تطبیق په غاړه لري او چرته د تطبیق کی دا په داسي حال کې چې په لمړیو کې د ډالر او د بې په لوړې دوه په هیات کې د خوراکي توکو وي په بي ساري ډول لوړې شي خو اوس هېلي ډېرې شي او خلک په تمه دي چې بیرته د خوراکي توکو بای راټیټشي